السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. درنو ملګرو، خوښه او خوشحاله یم چې یو ځل بیا تاسو ته یوه نوې ویډیو جوړوم. نن ویډیو د دې په باره کې جوړوم چې څنګه کولی شو بلاک ویب سایټونو ته لاسرسی پیدا کړو. تاسو به اکثره لیدلی وي کله چې تاسو په تلیفون کې یو ګیم یا ځینې شیان د انټرنیټ کې هغه نه راکوزوئ، ځینې شیان وایي چې دغه بلاک شوي دي یا ستاسو په هیواد کې نه دي موجود. نو د دې په خاطر چې هغه شیان ډاونلوډ کړئ یا پیدا کړئ یا هغې ته لاسرسی پیدا کړئ، څه ډول کولی شو؟ یا هغه بلاک ویب سایټونو ته تاسو لاسرسی پیدا کړئ، نو څه ډول یې کولی شئ؟ نو د دې لپاره به لومړی تاسو راشئ، یو وی پی این به انسټال کړئ. هغه وی پی این چې تاسو انسټالوئ د هغې په مرسته بیا کولی شئ کله چې هغه تاسو انسټال کړئ او هغې نه وروسته یې ان کړئ او کانیکټ یې کړئ. د هغې په مرسته بیا تاسو کولی شئ چې هر ډول بلاک ویب سایټونه چې د افغانستان په ساحه باندې یا سایټ باندې بند شوي وي هغه څنګه کړئ، هغې ته لاسرسی پیدا کړئ. نو د دې لپاره به لومړی تاسو راشئ، دلته یو پروګرام دی، اپلیکیشن دی، دا لاندې د دغه چې دی ډیر شیلډ، دا به تاسو انسټال کړئ. دا چې چېرته پیدا کېږي زه به یې درته وښیم. تاسو به راشئ پلی سټور ته. د پلی سټور کې به تاسو پورته ولیکئ، د پورته برخه کې ډیر شیلډ، نو دغه دی څنګه چې ولیکئ را پیدا به شي. نو دغه ډیر شیلډ دی، تاسو کولی شئ چې له دې ځایه څنګه کړئ، انسټال کړئ. ما انسټال کړی دی، اوس وایي چې که اپډیټ کوي، خو زه یې نه اپډیټ کوم. تقریبا 8,000 خلکو به دې ریویو ورکړی و، 2.2 MB دی، ریټ چې دی 3 پلس دی. نو تاسو کولی شئ 1500 یعنې 15,00,000 خلکو دا ډاونلوډ کړی دی. نو تاسو کولی شئ چې دا د دې ځایه انسټال کړئ. کله چې دا تاسو انسټال کړئ نو دلته به راشئ دې برخې ته. نو دا ډیر شیل چې دی په دې باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو په دې کلیک وکړئ نو دا به درته راخلاص شي. هغې نه وروسته به دلته تاسو په کانیکټ باندې کلیک وکړئ، کانیکټ باندې کلیک وکړئ، ټیپ ټو کانیکټ یعنې کلیک دغه کانیکټ نه کلیک وکړئ. نو دلته که تاسو غواړئ چې د کوم یو هیواد نه ورسره وصل شئ، یونایټډ سټیټ او ډالاس مختلف ایالتونه دي، یا د یونایټډ کینګډم نه، د نیویارک ایالت نه، او که د نیدرلینډ او د نورو جرمني د نورو نه. خو دلته یو څو اپشنونه دي، د نیدرلینډ، جرمني او یونایټډ سټیټ. تاسو چې کوم یو انتخابوئ هغه انتخاب کړئ. د هغې نه وروسته چې وکړئ په کانیکټ باندې کلیک وکړئ. او که بیا نه غواړئ وایي چې اټو کانیکټ، نو دلته پورته سر کې اټو سلیکټ انتخاب کړئ، په اتومات ډول به څه وشي، دلته وی پی این خپله کانیکټ شي. نو دلته چې کله وی پی این کانیکټ شو، اوس دلته دی کانیکټ کېږي. هغې نه وروسته بیا تاسو کولی شئ چې هر ډول بلاک ویب سایټونه چې وي چې هغه مخکې تاسو لاسرسی نشئ لرلی، اوس کړلی شئ چې هغې ته لاسرسی پیدا کړئ. او هم داسې ګومونه چې وي چې هغه څنګه وي نه پیدا کېږي، په پلی سټور کې دلته پیدا کولی شئ. دلته تاسو وینئ چې موږ اوس کانیکټ شولو او د ډاونلوډ او اپلوډ سپیډ هم موجود دی. تاسو هم دا درته ښایي چې تاسو څومره ډاونلوډ او اپلوډ سپیډ لرئ. دا ویډیو چې څنګه کولی شو بلاک ویب سایټونو ته لاسرسی پیدا